د نظم عنوان دی نومان صاحب بېوسه پیغله نظم څه داسې دی چې اوچتوي چې په تور سرو او وړو لاسونه اوچتوي چې په تور سرو او وړو لاسونه وایم چې مات مې کړی د دغسې سړو لاسونه مونږ په ځان باندې د سره حق د خور نه منو مونږ په ځان باندې د سره حق د خور نه منو مونږ یې وجنو مونږ پې ظلم مونږ پې جبر وکړو خو یې سنګار خو یې د لاس د بنګړو شور نه منو خپله یې مړه کړو خو په خپله ورله کبر وکړو ګلاب ګلاب ښایست راواخلو په سړک یې ولو کوم معمولي جرم یې وکړو په ټوپک یې ولو خو ترې پخې خو ترې نه پرېږدو په چړو لاسونه وایم چې مات مې کړی د دغسې سړو لاسونه مهرباني مهرباني مونږ د پیغور نامه د دې پیغلې سنګار ته وایو په دې خبره هم مونږ دغه بدنصیبه مړه کړو مونږ د پیغور نامه د دې پیغلې سنګار ته وایو په دې خبره هم مونږ دغه بدنصیبه مړه کړو جواب کې سبب بیا خپل پروردګار ته وایو چې بې دردۍ سره خپله خور غریبه مړه کړو دا بې دردۍ سره وجل یې ګینې ظلم نه دی د یوې پیغلې تش سنګار خو اړو جرم نه دی مونږ نه سنګار نه یې منو ډک د بنګړو لاسونه وایم چې مات مې کړی د دغسې سړو لاسونه مهرباني دي او مونږ د مرګ سلګۍ ښایست د ښاپېرۍ کې اچو مونږ د مرګ سلګۍ ښایست د ښاپېرۍ کې اچو مونږ د ګلونو د ښایست په سر سپرلي نه منو په نه خبره لوپټه خور ته مرۍ کې اچو مونږ په ژوند د خپلو خویندو د خوشحالي نه منو په نه خبره لوپټه خور ته مرۍ کې اچو مونږ په ژوند د خپلو خویندو خوشحالي نه منو دلته چې چا هم پیغلتوب کړې ځواني کړې ده مونږ هغوی سره تر مرګه دښمني کړې ده مونږ ستړې کړې د ټوپک په وړو وړو لاسونه وایم چې مات مې کړې د دغسې سړو لاسونه مهرباني دي مهرباني ما خور وجلې ظلم ما په خپله خور کړی دی ما هم د دې وخت ترخګرو کې شامل وګڼئ ما هم د خور د بېوسۍ خور ته پیغور کړی دی زه یې دښمن یم ما د خپلې خور قاتل وګڼئ مسلماني ده نو خبره د روضا په کار ده مسلماني ده نو خبره د رضا په کار ده د خور قاتل یم ما د خړې سزا په کار ده ما له هم وتړئ راځئ په اټکړو لاسونه وایم چې مات مې کړې د دغسې سړو لاسونه مهرباني او اخري بند دی پکې چې د وخت ظالم ته مې لیکل سوچه سوچه کړي دي د وخت ظالم ته مې لیکل سوچه سوچه کړي دي خو مرشد ګله هر ظالم مې مخنیوی کړی دی ما د خپل فن وږمې په هره باغیچه کړي دي په ښه او بد مې تنقید ځکه دومره لوی کړی دی زه په کلم د خپل ولس د درد سندرې لیکم د هرې خور په بېوسۍ د درد خبرې لیکم ستړي زما شو د سندرو په کړو لاسونه وایم چې مات مې کړی د دغسې سړو لاسونه ډېره مهرباني